السلام علیکم ګران کتونکو، زه عبدالله شیرین یو بیا ستاسو سره ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم. دا وخت د سوات د سیمې مامډرۍ په مقام د چیلډپ سره خواته موجود یم. د بټګرام د واقعې نه بعد په خلکو کې یو تشویش دی چې آیا دا ډولي لیفټ سفر څنګه دی، خطرناک دی نه دی. ادې په سیفټي په حواله سره به د علاقې د خلکو سره او د خاص کر ادې د مالک سره به خبرې اترې کوو. تاسو باندې هم چکر لګو هلتې پورې چلته څه صورت حال ده، سفر څنګه دی، زما سره اوسئ، راځئ. جی بالکل ناظرین، زموږ سفر شروع شو. تاسو ته نظارې به وښایو، سفر به ته وښایو چې آیا دا سفر څونه مشکل دی، څونه خلک په دې باندې ځي او خلک په دې څه تاثرات لري. که تاسو اوس وګورئ د سیند منځ ته موږ رالو او دا چپې بهیږي. اوس په چونکې سیند کمزوری دی، دونه زیاتوالی پکې نشته په سیند کې. چې کله تېز وي او دا په دې کې څه سفر کوې نو د هغې بیا مزه هم وي او خطره هم وي. او بس ډولي لیفټ دا سفر چې کوم دی ډېر زیات خوندور دی. جی بالکل ګران کتونکو، موږ په ډولي لیفټ کې سفر وکړو، راورسېدو په خیره. د خطرې څه خبره پکې نشته. دې چې کوم مالک دی، اونر دی، د هغه څه به خبرې اترې کوو. نور مقامي خلک دي، هغو څه به خبرې اترې کوو چې هغه په دې اول څه وایي. ګرانو کتونکو، عبدالخان صاحب نه تپوسونه کوو چې دا ډولي لیفټ چې د جوړ کړی څونه وخت نه دی دا چلی او آیا دا خطرناک دی نه دی، څه صورت حال دی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. تاسو څنګه دی؟ ښه. الحمدلله خیر دی جی. عبدالخان صاحب د کوم وخت نه دا کاروبار کوئ او د دې ډولي لیفټ سفر خطرناک دی که نه دی؟ دا جی خطرناک خو دا نشو ویلی، ولې چې ګاډی هم که موږ ووایو نو خطرناک هم کیدی شي او ښه هم کیدی شي چې صحیح طریقه چلی او صحیح نو ټیر او هر څه برابر وي، بیا هېڅ نشته. دغسې دا زمونږ یو پند دی او موږ ته د دې اندازه لګي دې چې کوم خرابي هغه موږ د ټیک کولو کوشش کوو او مخکې نه وربنده وي او هغه تار یا انجن یا بل څه داسې واقعات جوړېږي نو هغه موږ بالکل ټیک کوو او دا بالکل صحیح دی. دا د 40 سال نه چلیږي او زموږ سره خلک لکه ډېر زیات لکه زموږ نه زیات په دې باندې چې کله دا ورانه یا سیند او یا سیلاب قدرتي آفات د وجې نه دا نقصاني شي نو خلک زموږ سره تعاون کوي او زموږ سره د دې ټیک کولو په وجه باندې چې دنه لکه راځي پیسې هم راکوي، کوشش کوي چې یاره دا جوړی او موږ ته سهولت وي. او زموږ د کلي امدروب هم دی دې طرف ته لکه کم شارټ کټ راسته ده هغه طرف باندې په کانجو باندې ټریپې کې او د خلکو خرچه زیاته راځي، په دې طرف باندې خرچه کمه راځي او ډېر په لنډو باندې مینګورې ته فروزي. نو زموږ سره دا کلی دی او د دې 41-40 سال به تقریبا کېږي د دې زنګو چې دا چلیږي او د روسو پورې الله خیر کړی دی او داسې څه واقعه نه ده راغلې. تاسو په دې انوسي اخیستې ده چې کوم بیلنس څنګه کېږي؟ بالکل جی، دا د حکومت سره رجسټر ده، موږ له انوسي راکړې ده او اکثر کال کې یو پیراغ راځي زموږ سره دلته دا تار وګوري او زموږ فونډیکشن وګوري، زموږ سره خبرې اترې وکړي د دې باره کې چې تاسو خپل احتیاط کوئ او چې داسې واقعه را نشي او مقامي انتظامیه زموږ سره تعاون کوي. موږ بالکل لکه هغه راځي موږ سره یونیورسي ده، موږ دا کار چې دی دا غلا نه دی او دا شهر بازار ته په 1 کیلومتر کې د پیزاګټ فارک سره د زنګو ده. دا راته ووایه جی چې آیا تاسو 40 کاله وشو، تاسو په دې عمر کې واقعه لیدلې ده مخکې راغلې ده؟ بدی کې جی داسې واقعیا نه ده راغلې چې یاره هغه ولیدلې ده او انسانان بدی کې یا خوږ شوي دي ضایع شوي دي. البته د سیند د سیلاب په وجه باندې دا موږ بند کړو، ورځ دوه بني نه سیلاب دا زموږ دا کمره او زموږ د
میټیریل ته نقصان ورسوي دا ټول ویشي موږ دوباره بیا چې دا نه هغه مرمت کو او جوړوي او دغه بند شي لیکن داسې واقعیا نه ده راغلې چې یاره انسانان په دې کې یو لیدلي دي یا مړه شوي دي او داسې تر اوسه پورې الله خیر کړی دی. په دې نږدې څه واقع راشي دا منځ کې ونښني نو څه طریقه کار به لري؟ بالکل زموږ سره د دې باقاعده خپله تجربه ده او هغه استعمالو دا کله ودرېږي نو دا د ځمکې نه په 10-12 فوټ کې ده نو زموږ سره د دې خپل اوزار هم شته اندرپایي هم شته که دا پسینی دا تار موږ راکاږو موږ سره انډل دی په هغې پسې ورځو او د دې وروسته پورې داسې واقعیا نه ده راغلې چې په دې کې د یو سړی د 10 منټو نه د 15 منټو نه زیات ایثار شي په دې سات شکر دی داسې څه واقعیا دلته نه ده راغلې. الله پاک دې خیر کې مخې ته دلته یو بل مشر سره موجود دی هغه هم دلته هغه پورې که تاسو وګورئ ګرانو کتونکو دغه لیفټ چلی ډولي لیفټ دې سره به خبرې اترې کوو. صاحب تاسو چونکې دغه ډولي لیفټ انسټال کړی دی آیا دغه د اوبو په تیزو چپو د لاندې دی دغه سیفټي تاسو کړې ده؟ موږ سیفټي کړې ده په دې کې خو د ټول لازمي چې دی نه پولې او بیرنګ دی چې کله ستاسو د رسۍ پولې او بیرنګ جام شو ستاسو ټول سیسټم فیل شو نو هغې له موږ په وخت باندې ګریس ورکوو او اصلي بیرنګ جاپاني لګو او رسۍ هم معیاري لګو نو داسې مسله موږ ته نه راځي. موږ هم د ډېر وخت نه 20-25 سال زنګوګانو کار کوو ځینې کسان یې هغه مزدوران یې هغه په طریقې کار نه پوهېږي نو د هغې وجې نه دا مسلې راځي او ځینې داسې خلک هم په دې غرونو کې شته چې رسۍ په ونه پورې وتړي یا په ګټ پورې وتړي او د هغې نه هغه سپورټ حاصلوي نو هغه خود به خود هغه معیاري دغه یې نه وي او چې فاونډیشن ستا مضبوط وي چیکینګ بیلنس کوو او رسۍ له ضروري ګریس پکار دي او بیرنګ او پولۍ چې هغه ختمیږي هغه ورته نوي کې او ریپیر کې نو داسې حادثې په دې کې نه راځي. ډېره مهرباني. دا وخت راڅه یو مشر موجود دی هغه تپوس کوو هغه په دې چې لیفټ کې راغی هغه تپوس کوو څه مشکلات دي څه ستونزې دي؟ السلام علیکم بابا. علیکم سلام. بابا سوال غواړئ څه ستونزې دي څه مشکلات دي؟ دا اوس دا وټۍ والې وې نیغه یوه داسې سراسر حاجي او یوه ورته داسې برابره کړې وه هغه وټۍ ویوړه سیند ټول په موږ باندې په دغه سایډ راغی او هلته کې هغه خواري کړې ده دغه کس او وټۍ اوس هم والي دي هغه دی دا تور کسان چې کاري نورې وکړي او دننه هلته یو ډنډ دی هغه ډنډ یې ډک کړو دغه غونډ غر یې ورته په شیولو راوغورځو ښکته اوس پکې نو هغه ځای ډک کړو او اوبه به دا تله ښې به په دغه سایډ همیشه دې ته موږ پرنجل وی په دې غاړه ورتله هغه ټوله اوبه په موږ راخوشې کړه اوس اوبه لا پرېږده خو دا یې شی سره تیار دی شیولې او دا راځي او وروره شیول د خوا کې سیند دی خوا راړی ښه دا ځای نور هم راواړو اوس دا شولې وړي ملګري نو دا شولې دا پټي د موږ روغه دا پټي او دا پټي دا هر سره موږ په زرګونو شولې پټي دا کورونه دا ځمکې ټول راوغورځوي دا ورو باغچې مطالبه څه لرئ؟ مطالبه دا چې وټۍ وشي او د لکه دا سیند نه غونډ شي مطلب کوم تکلیف نه جوړېږي بو طرف وایي او کنه دغه مطالبه ده چې په دې سره تر وړي او طرف ته دا خالي سره په غاړه باندې بيدو اوس په شل ځای بهيږي دومره تکلیفونه چې کنه چې حد نه سوا زمکه وړي روډونه یې وړو منګه هغه جوړ کو پروس کاله هغه وټۍ پخې وټۍ بیا یې ورغړولې اوس بیا جوړ کو بیا د سیل مې ور نو لکه لار موږ ته بل نشته زړګي چې تاسو دا شیونه لګولې دي دا د څه د وجې نو ما وی لار بل نشته او دغه شی نه دی دا هوټل دغه هوټل سره مخې ته دا سپین کو لغټ د فائدې لښکاري دا غټ دنو جوړ دا دونه جوړ چې دونه جوړ هغه ول سره ګوره او دې ته دونه دی جوړ نو هغه د بلاو تر وښه او سینې په دغه طرف ورکړه اوس سره دا کار کوي دا پر څه شروع دي دا را دي خاطر او دا زید لګا غسته الله دې له خوشحالي درکې او روغ وجودو کله دې غمو شو خبري. محمد علم خان دې زموږ د مامډيري کلی اوسیدونکی ما چې دا لار چې کومه دا مامډيري ته چې لیفټ او ډېر ښکلی په اسانۍ باندې لکه زموږ کلی چې دی منګوره بازار ته دا ډېر نږدې دی لکه شارټ کټ دی بله لار دا هغه په دې کوزې باندې هم وتې ده دمغاره هم وتې ده هغه دغه دپاره ده ګاډیو دپاره ده او که څوک شارټ کټ ځي پیاده راتله غواړي نو هغه لپاره دا لار ډېره ښه ده شارټ کټ ته خطرناک نه جو ښه ده خطرناک نه دا خو لکه ډېر د مخکې نه دا ځانګړی ډېر وخت نه چلېږي لکه انشاءالله څه حادثه پکې نه ده الحمدلله ښه برابر اچھا حکومت د څه مطالبه لري؟ حکومت نه موږ دا مطالبه کوو که په دې چې موږ ته برج وتړلی شي نو ډېره ښه به وي اورې برج موږ ته وتړلی شي نو ډېره ښه به وي ولې چې دې نه وروسته ډېر زیات کلي دي او لکه هم دوره
اکثر ناوخته چې د خپل لیمټ دی زنګ خپل لیمټ و 7:30 بجې دا بیا نه چلیږي نو دلته دکانداران دي او منګوره کې لګ ډېر خلک کاروباري خلک ته دا غو د پاره زموږ د پاره بیا ډېر ښه ده چې لکه کار ټیم راځي شپې نه وخت راځي وختي راځي لکه ګاډي په یو چلیږي او خلک په یو چلیږي نو ډېر ضروري ده. ډېر مهرباني. اوکې دا وخت یو ملګری موجود دی هغه ته پوسټ کوو چې هغه چېرته ځي بیګ هم په غاړه دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چېرته روان یې ملګري؟ ګزو کالج ته. ولې دا ټولي لیفټ استعمال یې؟ دا خو کانجو دا پل دی نو هغه زموږ نه ډېر لرې دی ځکه په دې طرف باندې دا هم ډېر په شارټ کټ دی. دا شارټ کټ دی. ها څه خطرناک نه یاره؟ نه خطرناک خو دی بالکل څه خاص سپورټ هم د دې څانګو نشته او موږ ته چې هغه لار د بیا ډېر په اوږدو پرېوځي نو ځکه موږ په دې باندې حکومت ته څه مطالبه لرئ؟ حکومت ته موږ دا مطالبه لرو چې موږ ته دلته یا پل ولګي یا بل څه انتظام وکړي ځکه چې دا څانګوګانې هم ډېرې خطرناکې دي. هره ورځ دې راځي؟ هره ورځ راځي. چې بالکل ګران کتونکو د ملګري خبرې تاسو واورېدې دا د هر شهري دغه مطالبه ده چې موږ ته دلته د سپورټ لپاره بله ذریعه جوړه کړي رابطه پلونه دلته قایم کړی شي موږ ته په تګ راتګ کې اسانتیا پیدا شي. ګران کتونکو تاسو د مشرانو خبرې واورېدې کم چې په دې کې سفر کړی د هغو سره هم خبرې اترې وکړې هغو چې کم خدشات دي کم تحفظات دي هغه هم لر کول پکار دی او الحمدلله دوی وایي چې په سوات کې د اوسه پورې چې کوم دغه چې لیفټ انسټال کړي دي ډول لیفټ ماشین والا په دې کې د اوسه پورې داسې څه واقعه مخې ته نه راغلی والله پاک دې کړي چې څه واقعه مخې ته رانه شي او که را هم شي دوی وایي موږ هغه ایکسپرټ یو او دې بلندي چې کوم ده نو هغه هم ډېره کمه ده 12 فوټ ده نو هغې دپاره دې تکنیکي صلاحیت چې کوم دی هغه ساتي. نو زه عبدالله شرین ستاسو نه په دې موقع اجازت غواړم انشاءالله بل پره بیا ملاقات کوو. الله فامان.